بسم الله الرحمن الرحیم رازو بیا اف لوجیکل فنکشن تا اف لوجیکل فنکشن کې خو موږ تقریبا یو سنا سه فنکشن باندې کار کړو مثالونه باندې کار کړو اوس رازو له خیر سره سټپ بای سټپ اډوانس لیول ته ځو پورته ځو نن درته یو بل مثال ته کار کوم مثلا یو چیرته ته د هغه لري پېټرول پمپ لري صحیح ده هغه ته غواړي کمپیوټرایز سیستم تاسو جوړ کړئ لیکم چې دونه ځای مې سلیکټ کړم ومې لیکه چې کمپیوټرایز سیستم فور سو آشنا پیٹرول پمپ صحیح شو کمپیوټرایز سیستم ته جوړو ثرو اف لوجیکل فنکشن ځکه زه خوایم چې دا اف لوجیکل فنکشن ډېر مهم دی زیات کار په کوي چې دا زیاتره ځایونو کې تاسو دنه استفاده کولی شئ دا یاد کړئ دلته راغلم ولیکه چې مطلب پارټیکولر مې ته ولیکم صحیح شو پارٹیکولر بیا مته لري چې یونټ کاسټ یا سیل پرایس مته لري کړئ شي دلته مولي کې چې یونټ کاسټ صحیح شو هغه نو ست اعظم دلته لري کومه ټوټل سی ان جی sold total petrol sold our total zuma ko dayo las karna kai kha zabri do ko to ban typing ko total diesel sold all was your bada ko wood ki ko misal bane kar ځان نو ورسوې له خیر سره ځان نو ورسوې ان شاء الله چې افغانستان ستاسو باندې ځوانان ته ضرورت لري او آینده له خیر ستاسو په لاس کې ده راځم ته فارمټ عمر کوم چې یو فارمټ مو تور دا غړي ځای دا ټایټل باندې سلیک کوو چې له زړه خیسته ښکار شي اضافه شره ما پامنه اوسه دې پکې بس شو لاړ شو دا هم فلټر بټن ولې کو دا پسین ها اوس ورته چې کله ته زری کما چې یو کس راغی وي سی ان جی واسه سی ان جی خو به تاسو معلومات ته غاز دی کنه نو ټوکی چوکی چې دا دې خو خپل کم ډایرک ماته دا قیمت وخی صحیح ده او دورا چې په اخر کې ما ته وایي چې ټول محصول څومره سي ان جي خرڅ کړي څو وو خرڅ کړي دا او که زه وغواړم پېټرول دلته ګورم سي ان جي دلته راشي پېټرول دلته راشي او ډیزل اتوماتیک خلا دلته راشي یو شی په ډېر مهم دی زه غواړم چې هغه دلته اٹ کما لکه دا مې کیسه نو واغسته کټ مې کو دلته مې راوسته دا نو واغسته دې نه مې کټ کو دلته میرا اوسه دا یو کالم وبلم ډیلیټ کوم دلته ځلې کوم غوړ او دا اخرم دي نه کټ کوم ها دلته دې کوم شي ټوټل سی ان جی سولډ او ټوټل یونټس صحیح شو یونټس مته وړي دلته لکه سور په سینجی په خرڅ کړي سو یونټه په خرڅ کړي یا لیکل شي لیټر هم لیکل شي ورته یونټ صحیح راځي دلته ټوټل پېټرول وی لیکل تر کوم چې ټوټل یونټس دا مې کاپی کوم دلته پېسټ کوم دلته مو لیکو دا اخر لږه نه کاپی کوم دا کاپی دلته مې پېسټ کوم دا فارمټ دوا بس دسی
Da, din urte mă cum despizu. Să ieși, mă. Zăcă să hoară ce mă tălăb, că de la singiul că mă tăra și sorul cu singiul de harță căre, au sui unătă de harță căre. Au de ahi, s-ar chelul tăra zâmbli că mă tutal. Și mă tăra tutal îmi dă hau băsie, zăcă tutal hunii pe dar n-ahoi. Alt, de tăra vrăma, nicăm ce alt mă s-a vi, dar vără ce chi tu îl mă ta? Jam, bără? If tu mi clică, dar îmi pot jamă că. Să ieși, mă? Am de să-l trazăm alt măsavi, da mi jamă că. Da mi alt măsavi, da vărăm de să se lecă, da mi jamă că de să enter. Îl trazăm alt măsavi mi urtă oile, da mi jamă că de să. Ia să putrălăm istele așa urtă. Biarăm alt măsavi, da mi de să lăva să jamă că. Bără, de la chile bune. Adul tămrarăm alt măsavi mi urtă oile, da mi tot să că, da să mi jamă că. وصل دسر اعظم لیکم تم مساوی اف کچیرے دا پارٹیکولر کی چھاو لکھو چھ سی این جی کوٹیشن کی نہیں سمجھا کا ٹیکسٹ نما تراوڑ چھ سی این جی بو اویا روپے یو یونٹ سی ایو لیٹر دے کاما اف کچیرے بیا چھ دس دا گس کی دی پارٹیکولر سی کی ولیکو چھ شی ولیکو ڈیزل ڈیزل ولیکو نو کاما تما تراوڑ چھ ڈیزل بو یو سلو شل روپے باندې دی فرض مثال کاما اف کچیرے دغز کی چاولی تو چھ پیٹرول نو کاما سے چلو کا تما دراوڑا چھ اورورا سل پیٹرول پر سل روپے باندې دی او کئی چھ چھ نو نہ ڈیزل نہ پیٹرول نہ سنگی تما تا صفر راوڑا سو اف دی درے اف یو قوس دو قوس درے قوس کلوزنگ بریکٹس درے دانی زکہ درے دانی اف ما استعمال کرلی نو سو بولا سن دا وسل کلا د دردی سے پوری کنٹرول ڈی ورتا ہوئے دا چلی کنٹرول ڈی ورتا ہوا اس بولا سنجی میں لکھا دے دا سو رہا میں کرتے ہوئے کمچے ڈیزل دی ماسر ڈیزل بسو دی ہوئے ڈیزل اور کرتے ہوئے پیٹرول دی ماسر پیٹرول بسو دی وسل لکھے بات آفر دا دی پدے پدے خو انشاءاللہ پوش ہوئے اس رازم زورتم چکل سنجی لی کما صحیح شوا سینجی دل تیو بل کالم اضافہ کو ما رائٹ کلک میں کلک کرو انزرٹ کالم چکل تمہا نپا تشو یونٹ سولڈ یونٹ سولڈ سم رہ یونٹ خرص شدو یو آب استا آفری نظر تم چی اف کچی رے ٹوٹل سینجی تا اف کچی رے دا قزے مساوی شدو سرا سینجی سرا نو کامت تس چلو کا دا یونٹ کاسٹ واخلا ضرب کا پچیشی کے دا یونٹ سولڈ کے او کنا صفر رو ما تیچ شیم رو ما یو قوس انٹر اس نشتا کنا نشیم مات روڑے صفر رو ما کچی رسا سینجیو تولی کا منتا سینجی بیام صفر رو ما سی انجی زکا یونٹ سولڈ ندیکھ ما تا معلوم شوئی یو یونٹ میں خرص کماتا وی خواب یا روپے دے خرص کو متملا سل یونٹ میں خرچ کر دلتا ہم دغه ځکه ما ته وای وزر وښ الان ټوټل کوم سر به کی دلته م کول هدان ټوټل کې اړ مسایو ته وای ټول جام کې تا ته دا معلومات هم شي تاسو را ټول یونټس خاص کړ میکس سی ان جی پټرول ډیزل ارس صحیح شو دا دې رازم دلتا وړ دلتا یونټ ما ته وخی مساوی اف کچیری دازه مساوی شو د سی ان جی سره نو کامت څه چلو کا صرف دا یونټ سولډ ما ته وخه او کنا صفر اور ما ته قوس بن انټر دا مشل کتر اخیره پورې کنټرول دی نو څه ګرځ د بځای کسب څه ولي کوم ډیزل اټمیک نارس ورک بیا د تر ازم لیکم مساوی اف کچیری دلته چا ولي کو چی شه ولي کو پیٹرول صحیح شوا کاما سے چلو کا یونٹ سولڈ یونٹ کاسٹ واخلا زر بکا تو یونٹ سولڈ کے او کنا صفر روڑا ماتا صفر دو دے پرا کنو بل چھو اس ملی کا صفر ہوڑی کرا دا کہ زمان حساب معلوم شی کنٹرول ڈی ما ساوی اف کچھے رے بیا دغزی کی چاولی کو چیشے ہوڑی کو ڈیزل ہوڑی کو
वीजा लिख लिखो, काम से चलो का माता दावा यूनिट्स माता द्रावड़ का ना सफर चुन डीजल दे ओ बखे डीजल ना पेट्रोल मान दो डीजल राजा का पेट्रोल जाए देगा ना मुंगे अच्छी हो तो वर को दिलता मार पेट्रोल पे दिलता पेट्रोल शी दाखजी बंद डीजल का मां पेट्रोल पेट्रोल जो कपात डीजल में तबात दे मसा भी इसके चेहरे दाखजी की चावली को चीज़ है डीजल उली को नो काम से चलो का यूनिट कॉस्ट पहला जर भी का पचीस की यूनिट सोल्ड क्या होगा ना सिफर वाला कंट्रोल डी मासा भी एफ कचे रे बिया से चलो शो दाग की चावली कची है डीजल नो काम तो मत अच्छी रवड़ा यूनिट सोल्ड रवड़ा और कहना सफर रवड़ा हाउस वन दस हो रहे कंट्रोल डी तरखी रखो रे ये खेसता होने डेटाबेस में लोड को पोश खबर बांधे दल तमाजम دا ټول سم کو دسه مساوي سم چې شه دا ټول سبرن لاندې پر سلې کې قوس باندې کمپیوټر نو سو ور کزو ته چې ما مثلا پټرول خرڅ کړو بیا می سي ان جی خرڅ کړو صحیح شو قیمتونه واخې سل لیټر می دا خرڅ کړو سل لیټر می دا خرڅ کړو دا هر یو پیسې خپل ځای ته لاړل او کوی چې ټوټل زدا دې باندې پوښیم چې د 100 روپو می خرڅ کړی دي دلتا ٹوٹل اماؤنٹ ہوگا استل غوڑے دیا دیز کی استل غوڑے صحیح شوا یہ دلتا بھی استل غوڑے دلتا راسا ہوتا لکھا چی ٹوٹل اماؤنٹ سولڈ ہم بولڈ کو تقل ترازا ماس ہاوی ہوتا لکھا صحیح شوا دا وخلا جمع کور سرا دا وخلا جمع کور سرا دا انٹر کلک کا نوی زرپو مونگا چی خرس کری نورز مونگا اگر کی خپل پیٹرول پاک کے کار کرے نوی زرپو پوش مخابر بانی بس دا استاس و نورز درس